امریکا طالبانو ته محتاج شو وزاره یې پیل کړی. بلینکن حقیقت افشا کړ څومره امریکایان له طالبانو سره بندیان دي، او انتونی بلینکن تازه په دې حق لا څه ویلي او څه روان دي. جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د پنجشنبې په ورځ وویل چې امریکا هڅه کوي تر څو د طالبانو لخوا نیول شوي څو امریکایان خوشي شي، او څلور څلوېښت نور امریکایان چې غواړي له افغانستان څخه ووځي له هغه هیواد څخه وباسي. ښاغلي بلینکن له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د ګډو وډو وتلو په اړه د امریکا کانګرس ته د معلوماتو ورکولو په ترڅ کې وویل چې طالب چارواکو څو امریکایان توقیف کړي دي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر وویل موږ د دوی د ازادۍ د خوندي کولو لپاره کار کوو. د دوی کورنیو له موږ څخه غوښتنه کړې چې د هغوی هویت وساتو او د دوی د قضیې په اړه په علني توګه خبرې ونه کړو. بلینکن وویل چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان څخه د 915 امریکایي اتباعو د وتلو زمینه برابره کړې، او شاوخوا 115 کسان چې وایي د امریکا تابعیت لري په افغانستان کې پاتې دي، چې ځینې یې د طالبانو له واکمنۍ وروسته دغه هیواد ته تللي دي. بلینکن وویل څلور څلوېښت یې وتلو ته چمتو دي، او موږ د دوی د وتلو د اسانتیاو د برابرولو لپاره کار کوو. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو ویاند وروسته بیا وویل چې دا 915 یوازینی هغه امریکایان دي چې د 2021 کال په اګست میاشت کې له افغانستان څخه د وتلو راوروسته د واشنگتن لخوا د سفر اسانتیاوې ورته برابرې شوې، خو د امریکا نور اتباع او دایمي اوسیدونکي په خپلواکه توګه له هغه ځایه وتلي دي. طالبانو وروسته له هغه چې د 2021 کال په اګست میاشت کې په افغانستان کې واک ترلاسه کړ، په عملي توګه یې ښځې له عامه ژوند څخه وایستلې، او په ټول افغانستان کې یې په ښځو او نجونو باندې مخ په زیاتېدونکې توګه سخت محدودیتونه وضع کړل، چې هغوی نه یوازې په دولتي او نادولتي موسسو کې له کار کولو منع کړې، بلکې هغوی یې ښوونځیو او پوهنتونونو ته له تګ څخه هم منع کړي دي. تر اوسه د طالبانو د تاریخي متحد پاکستان په ګډون هیڅ هیواد د دې ډلې واکمني په رسمیت نه ده پیژندلې، او ملګرو ملتونو ویلي دي چې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان د ښځو د حقونو لپاره په نړۍ کې تر ټولو ځپونکی هیواد دی. بلینکن وویل هغه احکام چې طالبان د ښځو په وړاندې صادروي سربیره پر دې چې غلط دي، د افغانستان د ګټو خلاف هم دي. هغه زیاته کړه موږ خورا په څرګنده ویلي دي چې که دا کار یعنې په ښځو باندې بندیز دوام وکړي، د نړۍ له هر هیواد سره عادي اړیکې درلودل چې طالبان یې په لټه کې دي په اسانه نشي پیښېدای. د افغانستان څخه وتل جمهوري غوښتونکو چې د جنوري په میاشت کې د متحده ایالتونو د کانګرس د استازو په مجلس کې اکثریت څوکۍ ترلاسه کړې، تل یې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر بهیر نیوکه کړې، او ویلي یې دي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه هېڅکله کانګرس ته بشپړ راپور نه دی وړاندې شوی. د امریکا د استازو د خونې د بهرنیو چارو د کمیټې جمهوري غوښتونکي مشر مایکل مککال تیره اونۍ وویل چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د ناوړه وتلو د بهیر په اړه د تحقیقاتو په اړه د معلوماتو په ورکولو کې پاتې راغلی دی، او په وینا یې د امریکا خلک ګمراه کوي. نوموړي د پنجشنبې په ورځ یو ځل بیا د 2021 کال د اګست د 16مې د کابل له هوایي ډګر څخه د باندې د برید مسله راپورته کړه، چې په ترڅ کې 14 امریکایي پوځیان او شاوخوا 120 ملکي افغانان ووژل شول. ښاغلي مککال بلینکن ته د دوشنبې تر ورځې پورې وخت ورکړ چې یو ټیلیګرام چې په رسنیو کې په پراخه کچه خپور شوی د استازو د خونې د بهرنیو اړیکو کمیټې ته ورکړي. په هغه ټیلیګرام کې امریکایي ډیپلوماتانو له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو تر وتلو مخکې خبرداری ورکړی و چې که امریکایي پوځیان له افغانستان څخه ووځي، افغان حکومت به ژر سقوط وکړي. مککال د یوه امریکایي افسر مور ته په خطاب کې چې په برید کې وژل شویو ژمنه وکړه تر هغه وخته به آرام نشي چې له مسؤلینو سره حساب ونشي. مککال وویل تر هغه چې موږ ځوابونه ترلاسه نه کړو، حتی که اړ اوسو چې د ترلاسه کولو لپاره تر وروستي مقام پورې ولاړ شو، موږ به آرام نشو. بلینکن هم د معلوماتو په برابر وړو کې د همکار ژمنه وکړه، خو یې ویل چې ټیلیګرام د دې وزارت یو پخوانی دود و چې تاریخ یې تر لسیزو رسیږي. هغه زیاته کړه چې ټیلیګرام یوه ځانګړې طریقه ده چې یو عیني شاهد د واقعیت راپور ورکوي،
او په بشپړ ډول یوازې د بهرنیو چارو وزارت له لوړ پوړو چارواکو سره شریک کیږي. بلینکن ویل هغه غواړي چې د دې پروسې بشپړتیا خوندي کړي او ډاډمن شي چې د هغې په بربنډولو سره په راتلونکي کې د واقعیتونو د ویلو معنی نشي. ښاغلي بلینکن تیر ورځ د امریکا د سنا د تخصص کمیټې په اجتماعي غونډه کې هم وویل چې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو بهیر ارزوي او د اپریل د میاشتې تر نیمایي پورې به خپلې موندنې د امریکا کانګرس ته وړاندې کړي. مکال د مارچ په 15مه د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وویل د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه د تحقیقاتو خنډ ګرځي او موږ به دا ونه زغمو د امریکا خلک له افغانستان څخه د غمیزې ډکو وتلو په اړه د ځوابونو د ترلاسه کولو مستحق دي. هغه خبرداری ورکړ چې که د بهرنیو چارو وزارت د کانګرس لخوا غوښتل شوي اسناد چمتو نه کړي د دې وزارت په عنوان به احضاریه صادره کړي. خو د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت ویان نیټ پرایس د مارچ په 10مه وویل له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو راهیسې موږ د کانګرس د دواړو ګوندونو جمهوریت غوښتونکي او دیموکرات غړو ته تر 150 زیات راپورونه ورکړي دي. له دې سربیره د بهرنیو چارو وزارت لوړ پوړو چارواکو په عامه اجتماعیو کې برخه اخیستې او پوښتنو ته یې ځوابونه ویلي او د ادارې د افغانستان د پالیسۍ په اړه د کانګرس د غړو او د هغوی د مامورینو پوښتنو ته ځواب ویلی دی. له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر بهیر د جمهوري غوښتونکو له نیوکو سره سره د متحدو ایالتونو ولسمشر جو بایډن تل له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه د خپلې پریکړې دفاع کړې او ټینګار کړی چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پریکړې د ډیپلوماټیکو او نظامي مقاماتو سره د مشورو په اساس کړې ده. بایډن دا هم ویلي دي چې له افغانستان څخه د پوځیانو د ایستلو عملیات په تاریخ کې ساری نه لري. د متحده ایالاتو په مشرۍ د نړیوال اطلاف د وتلو بهیر چې د 2020 کال د جولای په 10مه پیل شو له ګډوډۍ سره مل و. وروستی امریکایي سرتیری د 2020 کال د اګست په 10مه له افغانستان څخه ووت.